يا رزر غنشا وين سوخ كل وقت نو خلا رل تير شو او كان خان جي وقت در خو خزوانان يولد زمان غم بس دا زندگي با دير دو دا او كان نظر غنشا پا خواب دير غريبي وا خو سکون با پا كي دير اس خو مال جي داتر سخ دير تير دي خو سکون پا كي نشتا خان جي دستا شو اغا پیزا بچي زمان در خود رولو خود دن یو دو سوالون تا پوس کوم کداغی جواب در لټیک راکو نو لز روپے انعام بدل در کوم نه نه هان جی بس دا خپل در مواخلې او مال 1200 روپے راکو و بچی یری گما صرف د دو سوالونو خبره ده او بس بیا دا لز روپے رستا دی لز روپے او غم صرف د دو سوالونو د پاره او لز روپے او غم صرف د دو سوالونو د پاره نو اوس وای بچی چې ته تیارې سوالونو ته سینه زه پا دی خان بانی ادوار کم او چرتا شو غلط کار را باندونو کی سو سوچ کے نه نه خان جی زدا سینه شم کولی بس دا خپل ډرم واخلی چی زم دا خو بزه واخلم خو سوچو که بچی چی دو سوالونو دی او لزر روپی دی پیسو تا واقعی چی زما دیر ضرورت دی ولی چی مرمم دیر بیمار دا او په دې وخت کې مې د مور علاج کول ډېر ضروري دي او یاریږم چېرته دا سړی راسره صدوکه ونکړي سیده خانجي ما ته دا ستا شرط منظور دی خپل سوالونه دې وایه ښځا نو زما ړومبی سوال دا دی چې زموږ مذهب کوم یو دی زموږ د ټولو مسلمانانو مذهب اسلام دی زبردست اوس زما دویم سوال دا دی چې زموږ اخیری پیغمبر څوک دی خانجي دا خور چاته پته ده چې زموږ اخیرانی پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم دی شاباس بچی مبارک دي شه تا دوه سوالونه ټیک کړل دا واله ستا لس زره روپۍ او مال د خپل پیزا راکا یاره دې خانجي مال دا دومره پیسې څنګه راکړې خوځه الله دې ولا اجر ورکړي یله کدا دې سوکړل تاره ماشوم در لس زره روپۍ ولې ورکړې گور آشنا سٹیم چی ما دا پیزا در کولا سیش ودی سیش و یو لارج پیزا آنور سا سیش ودی سیش و نیما گنتا که با درور اسی آو جی آو ٹیک ده ها منیجر سیبا یو خبر می کولا وین زما دا مور طبیعت دیر زیاد خراب دی تو هیگی او دا ڈاکٹر پیسی را سرنیشتا نو ماوی چی مالا غخپل پیسی را که نو دیر مهربانی بدی بی نیشتا پیسی میسی میاش دا پورا شوی نده او طبیعت پیسی غواری دا پیزا دا در راغلی ری شابا دا ورو رسوا منیجر سیبا زی در تا سوال کن دا تنها بم را کرده و اسی نا پا مور میسی چلو شی غلی شد در تایم اصاری بر پیزا پتمو شابا دا ورو رسوا خاخا دا خبره وا دا خوره ثواب کار وکړه اوس پیشم آو کنا کوچر ماده طویل وی چې زه تاله د ستار مور علاج د پاره پیسې در کوم لکه دې شي پیسې هم نه وي اغشتي او خپل ځل کې ډیر ملامت شوی مو نو ما زه کدا سی وکړل چې په دې پیسو باندې مور علاج مو کی او په غستو ورته ځانم بده ښکار نه شي مرګرو کو صدقه ور کوي او کوچا سره مدد کوي نو کوشش کوي چې د یو لاس نم بل لاس خبر نشي او کو دا ویډیو هم په شوی وی نو د ثواب پنیت مخ کې شیر کړي